نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء صدق الله العظيم. قابل صد احترام دين الإسلام مخلصو الله پاک موسر زمان کامل ایمان برخ نسکا طول اهل اسلام ته دی کاغا په پاکستان کې دی او کاغا غیر د پاکستان نه په دوبه کې دی قطر کې دی ابو ظبی کې دی سعودي کې دی یا نور ملکونو کې دی اهل اسلام ټول ته دی بل خصوص پښتنو ته دی زما او د صدیق افریدی طرف نه ډیر ډیر د زړه د تل نه د اختر مبارکي وي او الله پاک یو ځل بیا د روجو دغه روحانیت نورانیت او دغه فیوزات او برکات الله تعالی مو سره زما نصیب کا او اختر دی یو ځل بیا زموږ ستاسو په ژوند کې د ډېرو خوشحالو سره راوستې کی ورونو ویډیو اوږدو نه یو مختصر پیغام درکو د اختر په څلورم ورځ باندې ټیلیفونونه به کوئ تاسو دغه دوه نمبر یې مونږ ورکړي دي مونږ دا فیصله کړې چې مونږ به تر 300 پورې کسان ګورو 300 پورې به مونږ کسان ګورو مخکې به مونږ زر کسان براله یو نیم زر براله دوه زر براله درې زر براله نو هغه به داسې وه که ما حقهو خدمت به د چا نه کېدو هلته به رشو ګرمي او انتظار هسې هم سخت شی دی او د مریض دپاره خو ډیر سخت دی نو مریضانو به انتظار هم نشو کولی نو مونږ دا فیصله وکړه چې یاره 300 کسان او بله غټه خبره دا ده چې مونږ خو به 100 روپۍ نمبر اخیستو او هغې کې به خلکو ته بیا ضرورت و نو دلته به پکې ډیر کسان ګرځېده نو په 1500 نمبر به چا خرڅولو چا به په 100 روپۍ نمبر خرڅولو چا به په 300 روپۍ نمبر خرڅولو نو هغه یو شکوا او یو ګیلا او یو بعضې د بعضې خلکو هغه ګبلیم پکې تینا کټ کړلې نو دا دوه نمبر دي په دې به نمبر ورکوم هغه 100 روپۍ نمبر دی 300 کسان به ګورو او هغې کې 300 کې به دا فایده وشي چې دا هر یو به کما حق هو خدمت وشي نو د اختر په څلورمه ورځ باندې ټیلیفونو کې نمبر به دله درکو او ډیر زیات خلک رنګونه کوي حد درجې مونږ هر چاته وایو چې بئ د اختر په څلورمه او پنځمه ورځ باندې ټیلیفونو کوئ نمبر به درکو او انشاءالله تعالی ورځ به درکو ټیم به درکو راځی به او خدمت به کیږي چې څومره مریضان دي د کینسر د شوګر د فالج د تلیسیمیا د دردونو رګنسا ګردو کاڼي او داسې نور وغیره وغیره مرضونه دي لا علاجه الله تعالی ټولو ته صحت او شفا ورکا او د هر مرض لپاره تاسو رجوع کولی شئ. فقط والسلام.